د غمرازی او د وژل شوی افغان اصله جاپانی ډاکټر ناکامورا د وژنې د عاملینو د نیونې په موخه راټولیدنه. دا ځوانان د جلال آباد ښار بی سودو پلته څیرمه د شهید حاجي اکبر چوک ته څیرمه راټول شوي او د غمرازی په پاره د ډاکټر ناکامورا بیلابیل انځورونه په یاد چوک کې لګول او د پاکستان ضد شعارونه یې هم ورکول. دوی ډاکټر ناکامورا د کونړ د سیند د اوبو د مهارولو او د وچو دښتو د خراج کولو اتل یاد کړ او د نوموړي وژنې د پاکستان د څارګرې ادارې آی اس آی کار وباله. یاد ځوانانو همداراز د ناکامورا په ساتنې او د پیښې پر مهال یې د عاملینو د نیونې په برخه کې سیمه ییز حکومت په ناغېړۍ تورن کړ. ټول عمر پنجاب زموږ دغسې کدرونه وژلي دي، تر ډاکټر صاحب نجیبه نیولې، تر ارمان لوڼې نیولې، تر دغسې نور کدرونه زمونږ د منځه وړي دي او زموږ د افغانستان د آرامښت او سوکالۍ هغه څلي نړولې دي. په کونړ پر سیند باندې شهید شوی دی، دا د وطن د خیرازۍ اتلو. دلته چې څوک افغانستان دپاره کار کوي هغه نه پرېښودل کېږي. زموږ دښمن معلوم دی، پنجاب دی، آی اس آی وژنې. څوک چې دلته لږ سر جګوي هغه وژل کېږي. د ښاغلي ناکامورا کارنامې د هیرول نه دي، د افغانستان د بهبود لپاره هغه که هر ډول ګامونه پورته کول. خو د افغانستان دښمنان دا نه غواړي چې افغانستان پرمختګ وکړي. هر هغه شخص چې د افغانستان د بهبود دوباره قدم پورته کوي هغوی د سر قلم کوي، نو افغان حکومت په دغه کې ګرم دی. په همدې حال کې د ننګرهار د والي بیان تاوله خوږیاڼۍ زیاتوي. افغان امنیتي ځواکونو د ډیرو داسې پیښو عاملین نیولي او د دې پیښې د عاملینو د نیونې هڅې هم روانې دي. د ډاکټر ناکامورا پیښه دردونکې پیښه وه، ولایتي اداره پیښه شین ده، ولی ترتیبات په هغه کچه چې د یوه کس د ساتنې په کچه اوسیږي شتون درلوده. ده پسې تعقیبي موټر وه، درې ساتونکي او یو د ساتونکو مشر په یو تعقیبي موټر کې وه او دی خپله په بل موټر کې وه. هلته هم څه نه څه زوب رامنځته شوی دی، خو موږ جدي یو، د دې قضیې تعقیب روان دی. د یادونې وړ ده چې ناکامورا د جاپان اوسیدونکی و او د پی ایم ایس موسسې رئیس و چې د ننګرهار په کامی، کوس، کونړ او درنور ولسوالیو کې د کرنیزو خدمتونو د ترسره کېدو له امله په دې وروستیو کې افغان ولسمشر غنی د افغانستان هویت هم ورکړی و، چې د تیرې چهارشنبې ورځ د جلال آباد ښار په لومړۍ ناحیې کې په یو وسلوال برید کې وژل شو. سباون ساحل، شرق رادیو تلویزیون، جلال آباد.